انجینئر صاحب نا ما زمشر دیو انتہائی پہ احترام نا مونږ دې ټیم کې پولیټیکل ڈسکشن اغه پولیټیکل ڈسکشن جی جلسن انتہائی ناکام تاسو دې رقم دې سلیکشن کړو حلفیه راته هم سپورن په بټخیل راتلم او په زبر پار کې ز پرون من خاطه مزه چې دیس از دی چې په ایک عام روټین کې حالت کې رشي بټخیل بازار نه ته په عام روټین کې مزه نه ته ستا بالکل ګنټه ګنټه لګي نو اس په بټخیل جلسه کې او کو انجینئر صاحب تاسو حکم کړی وي نظر ته حلفیه وي ما